سلام ملګرو، زما یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. زما نوم رحمت الله رحیمي دی، د انګلیسي ژبې یو استاد یم او نن غواړم تاسو ته د to be verbs یعنی د شتون د افعالو په اړه باندې معلومات درکړم. څنګه کولی شو to be verbs په حال ساده زمانه کې استفاده کړو، څنګه کولی شو مثبت، منفي او سوالي جملې جوړ کړو او همدارنګه څنګه کولی شو معلوماتي سوالونه جوړ کړو. نو راځئ چې شروع کړو. Simple present to be verbs. د شتون افعال په حال ساده زمانه کې. په حال ساده زمانه کې موږ درې دانې د شتون افعال یا to be verbs استفاده کوو چې هغه عبارت دي له is, am او are څخه دي. We use to be verbs to talk about state or existence. موږ دغه درې د موجودیت افعال یا د شتون افعال په حال ساده زمانه کې استفاده کوو تر څو خبرې وکړو د شي په باره کې، د حالت او یا موجودیت په باره کې. کله چې غواړو د یو چا حالت بیان کړو، یو نفر خوشحاله دی، خفه دی، مریض دی، څنګه دی، د دی کلمات ویب کی، یا غواړو د یو شي یا د یو چا یا د یو ځای موجودیت بیان کړو، یو نفر یو ځای چیرته واقع دی، چیرته موجود دی، بیا هم احمد په کور کې دی، یا نفر په کور کې دی، په بازار کې دی، چیرته دی، سیده دغه د دی کلمات وي. غواړو د دی کلمات منځته راوړو، نو له is am are څخه استفاده کوو. د دې لپاره چې to be verbs یا د شتون افعال په حال ساده زمانه کې په صحیح توګه سره په صحیح معنا سره استفاده کړو، نو مهمه ده چې فاعلي ضمایر باندې پوه شو. subject pronouns, there are 7 subject pronouns. په انګلیسي ژبه کې 7 دانې فاعلي ضمایر شتون لري چې هغه عبارت دي له I, you, we, they, she, he او it څخه. I څه معنا؟ زه، you ته یا تاسې، we موږ او they دوی یا هغوی، she هغه چې ښځه وي مؤنث وي او he هغه چې نر وي، او it د حیوان لپاره چې جنسیت معلوم نه وي او د شیان لپاره استفاده کیږي، ځایونو لپاره استفاده کیږي. موږ د موجودیت افعال استفاده کوو کله چې غواړو د یو چا نیم نوم وښیو. مثلا یو نفر څه نومیږي د هغه نوم وښیو، نو له to be verbs څخه استفاده کوو. یا غواړو د چا وظیفه بیان کړو، یو نفر شاګرد دی، استاد دی، څوک دی، بیا هم ګوري هغه شاګرد دی. په پښتو ژبه کې د دی کلمات استفاده کیږي، نو د دی کلمات د شتون کلمات دي، د شتون افعال دي. دا په انګلیسي ژبه کې د is am are په واسطه باندې منځته راوړو. او age غواړي د چا عمر وښیي، چې یو نفر 2 کلن دی، 4 کلن دی، 20 کلن دی، 30 کلن دی، څو کلن دی، یا یو شی یو ځای څو کلن دی. او که چېرته غواړي د چا د هېواد په باره کې وغږېږو، country هېواد په باره کې وغږېږو چې یو نفر د کوم ځای څخه دی، د افغانستان څخه دی، د کاناډا څخه دی، د کوم ځای څخه دی. او همدارنګه د چا د ملیت په باره کې غږېږو، nationality، یو نفر افغان دی، امریکایي دی، چینایي دی، څوک دی. خو بیا هم ګوري ټول خبرې یوه ځای ته جمع کېږي چې هغه د دی، موږ، یو، دی، زه یم، دغه یم، دی، دغه کلمات کې راوړل کېږي د دوی لپاره چې دا کلمات منځته راوړو، له is am are څخه استفاده کوو. او یا کله چې غواړو ځینو سوالونو ته لکه who are you ته څوک یې، how are you ته څنګه یې، where are you ته چیرته یې، یعنې یو نفر څوک دی، څنګه دی، چیرته دی، حالت یې، موجودیت یې، وظیفه یې، دوی باره کې غږېږو، له to be verbs څخه استفاده کوو. وروسته له دې چې په دې باندې پوه شو، نو مهمه خبره دا ده چې د موجودیت افعال 3 دانې دي او د هر فعلي ضمیر لپاره ځانګړی ځان ته د موجودیت فعل موجود دی. نو دا ورسره ډېره لازمه ده چې پوه شو کوم د موجودیت فعل یا کوم د شتون فعل د کوم فعلي ضمیر لپاره راځي یا استفاده کیږي. د I لپاره چې دی am استفاده کیږي، د I لپاره نه are استفاده کیږي، نه is استفاده کیږي. همیشه وخت لپاره تاسو د I لپاره am استفاده کوئ، I am، زه یم. او د you د لپاره تاسو are استفاده کوئ، are استفاده کیږي. او د he she it لپاره is استفاده کیږي. همدارنګه د جمع نومونو لپاره are استفاده کیږي او د مفرد نومونو لپاره is استفاده کیږي. I am، زه یم، I am، زه یم. وروسته له I am څخه په خانه خالي کې زه څوک یم، څنګه یم، چیرته یم. سیده غواړم خپل حالت وښیم، خپله وظیفه وښیم، عمر وښیم، هر څه چې زه غواړم. وروسته له زه یمه دا تقاضا کوي زه څوک یم، څنګه یم، چیرته یم، څو کلن یم. کله چې غواړو دا قسم سوالو ته جوابونه ورکړو، نو له I am څخه وروسته هغه کلمه راوړو. مثلا who are you څه معنا؟ ته څوک یې. کله چې جواب ورکوي زه ډاکټر یم یا انجینر یم یا شاګرد یم، نو وروسته همغه کلمه وروسته له am څخه راوړئ. so who are you ته څوک یې؟ I am a student، زه یو شاګرد یم. سیده خپل وظیفه مو بیان کړه. یا مثلا how are you ته څنګه یې، حالت غواړي بیان کړئ، نو
هر رقم ته ته داسې یو کلمه راوړه چې ستا حالت بیانوي. لکه اسانه کلمه یې I'm fine، زه ښه یم. fine څه معنی؟ ښه. I am زه یم، زه څنګه یم؟ fine، ښه یم، یا مریض یم، یا خوشحاله یم، خفه یم، هر څه چې وي فقط دا کلمه ورته راوړئ. او یا where are you؟ where are you؟ ته چیرته یې؟ په کوم ځای کې یې؟ اوکې، where are you؟ ته چیرته یې؟ زه په مکتب کې یم، په بازار کې یم، په کور کې یم، هر څه چې وي تاسو همغه ورته اضافه کوئ. لکه I am at home، زه چیرته یم؟ زه په کور کې یم. همداشان د یو د لپاره د هي شعر لپاره راځي. لکه you are ته یې یا تاسو یې، تاسو څوک یې؟ سیده you are students، تاسو شاګردان یې. یا تاسو څنګه یې؟ how are you؟ تاسو څنګه یې؟ you are fine یا we are fine، موږ ښه یو، یا they are fine، دوی ښه دي. سیده you are students، تاسو شاګردان یې، we are students، موږ شاګردان یو، they are students، دوی شاګردان دي. او د هي شعر لپاره is راځي. بیا هم وروسته له he is هغه نر دی، هغه مذکر دی، هغه نفر دی، څوک دی، څنګه دی، چیرته دی. تاسو فقط کلمې ور اضافه کړئ تر څو داسې یو قسم سوالونو ته جواب ورکړل شي. so he is هغه دی، څوک دی، مثلا هغه یو ډاکټر دی یا انجینر دی. یا where is he؟ هغه چیرته دی؟ he is in the class، هغه په صنف کې دی. یا she is in the class، هغه ښځه یا هغه مؤنث هر څوک چې دی هغه چیرته دی؟ په صنف کې دی. یا it is in the class، تخته پاک یا مارکر یا تخته چیرته ده؟ په صنف کې ده. وروسته له هغه نه دا مهمه ده چې د جملې اختصاري شکلونه زده کړو. امریکایان یا هغه څوک چې انګلیسي غږیږي هغه مکمل شکل نه استفاده کوي، ځکه د دوی خپله ژبه ده او خپله ژبه کې تیز غږیږي. کله چې تیز غږیږي نو له اختصارات څخه استفاده کوي. داسې نه وایي چې I am a teacher، I am a teacher، دومره سکا سکا نه غږیږي. کله چې اختصارات څخه استفاده کوي، څنګه اختصارات څخه استفاده کوي؟ د اختصارولو لپاره دوی د موجودیت فعل له فاعلي ضمیر سره یو ځای تلفظ کوي په یوه وار سره. سیده دوی متفاوتې کلمې چې هغه یو فاعلي ضمیر دی، بل to be verb دی، دا دواړه د یوې کلمې په شکل باندې یو ځای په عین وخت کې تلفظ کوي. لکه I am a teacher، ځانته د مکمل شکل دی، هغه دوی داسې وایي چې I'm a teacher. I am په I'm باندې بدلیږي، د ای په ځای باندې اختصاري علامه راوړو. ښه، I am a teacher، I am a teacher، I am a teacher، I am a teacher. I am دوی مختلفې کلمې ځان تلفظ کیږي. کله چې اختصار کیږي دواړې کلمې یو ځای د یوې کلمې په شکل باندې تلفظ کیږي. I am a teacher. او you are happy، ته خوشحاله یې. بیا هم آر له فاعلي ضمیر چې یو دی یو ځای ورسره تلفظ کیږي. څنګه ویل کیږي؟ you're happy، you are happy، you're happy، you're happy، you're happy، you're happy، you are happy، you're happy. او she is a doctor، is له فاعلي ضمیر سره چې she دی یو ځای کیږي. څنګه تلفظ کیږي؟ she is a doctor، she is a doctor کی، she is a doctor کی، she is کیږي. ټول مکمل شکلونه یې داسې دي چې I am a boy څنګه کیږي؟ I am a boy کیږي. you are girls، you're girls کی. we are sick، we're sick کی. او they are smart، they're smart کیږي. she is a doctor، she is a doctor کی. he is Ahmed، he is Ahmed کی. it is a computer، it's a computer کیږي. وروسته له دې دا مهمه ده چې څنګه کولی شو منفي جملې جوړې کړو. د منفي جملو جوړولو لپاره ډیره اسانه طریقه ده. همیشه وخت لپاره کله چې د شتون افعال is am are زموږ په جمله کې موجود وي، وروسته له is am are څخه فقط د not کلمه اضافه کړئ، زموږ جمله منفي کیږي. څه ده؟ not په انګلیسي کې څه معنا؟ یعنې نه. کله چې نه په جمله کې داخل شو دا معنا چې زموږ جمله منفي ده او نفي راځي. صحیح ده؟ to be verb is am are به راوړئ، وروسته له هغو څخه به not اضافه کوئ. مثلا ګورئ I am a teacher، دا زموږ مثبته جمله و، دلته موجود فعل کوم یو دی؟ am دی. که چېرته زه وروسته له am څخه not اضافه کړم زما جمله څنګه شوه؟ منفي شوه. I am not a teacher، زه یو استاد نه یم. I am زه یم، I am not زه نه یم. هر څوک چې نه یې، هر حالت چې تا مربوط نه کیږي هغه راوړه. I am not a teacher، زه یو استاد نه یم. یا you are happy، ته خوشحاله یې. are to be verb دی، د شتون فعل دی، وروسته له are څخه تاسو not استفاده کړئ او جمله منفي کیږي. لکه you are not happy. she is at school today، هغه نن ورځ په مکتب کې ده. نو is دلته موجود فعل دی، not ور اضافه کړه، جمله څنګه کیږي؟ منفي کیږي. she is not at school today. کله چې منفي جملې مو زده کړئ بیا هم د منفي جملو لپاره مو چې لرو اختصارات لرو. صحیح ده؟ I am not a teacher، کله چې دوی تیز غږیږي بیا اختصار استفاده کوي. اختصار لپاره څنګه کیږي؟
I'm not a teacher کیږي. to be verb له فاعل سره یو ځای کیږي. د I am لپاره متفاوت دي، د نور جملو لپاره متفاوت دي. کله چې I am راغلی وي نو am چې د شتون فعل دی له I سره یو ځای کیږي اختصار کیږي. په نور جملو کې متفاوت دي. I am not a teacher څنګه کیږي I'm not a teacher کیږي. وروسته له دې څخه R له نار سره اختصار کیږي. R له نار سره یو ځای کیږي، یعنی د موجودات فعل بدون له am څخه نور د موجودات فعل چې هغه are دی او is دی دا دواړه چې دي له نار سره اختصار کیږي او استفاده کیږي. سیدا are not او is not دوی متفاوتې کلمې یو ځای سره ویل کیږي. اوس you are not happy څنګه کیږي you aren't happy کیږي you aren't happy کیږي. سیدا او she is not at school she isn't at school کیږي. سیدا دلته هم is not چې دوی متفاوتې کلمې دي دواړه سره یو ځای کیږي isn't کیږي. سیدا she is not at school she isn't at school کیږي. اوس is not چې دی دوی متفاوتې کلمې دي دا سره یو ځای کیږي او اختصار کیږي. دواړه کلمې د یوه کلمې په شان تلفظ کیږي. is not څنګه کیږي isn't کیږي او are not aren't کیږي. دلته هم are not چې د دوی متفاوتې کلمې دي نو دواړه سره یو ځای کیږي او اختصار کیږي. د او په ځای باندې apostrophe sign راځي apostrophe علامه راځي او دا دوه متفاوتې کلمې یو کلمه غوندې ویل کیږي. راځئ ټول مثالونه یې وګورو د ټولو فعالي ضمایرو لپاره. I'm not a boy څنګه کیږي I'm not a boy کیږي. You are not girls you aren't girls کیږي. We are not sick we aren't sick کیږي. او they are not smart they aren't smart کیږي. She is not a doctor she isn't a doctor کیږي. He is not Ahmed he isn't Ahmed کیږي. It is not a computer it isn't a computer کیږي. وروسته له دې څنګه کولی شو سوالي جملې جوړې کړو. کله چې د موجود فعل زموږ په جمله کې شتون ولري فقط اسم آر چې د شتون افعال دي دا جملې سر ته راوړو. چېرته راوړو د جملې سر ته راوړو یعنی مخکې له فاعل څخه راوړو مخکې له فاعلي ضمایرو څخه راوړو مخکې له نوم څخه راوړو د شتون افعال د جملې سر ته راوړو جمله زموږ سوالي کیږي. سیده مثلا مخکې و I am a teacher اوس مو am چېرته راوړلو سر ته راوړلو د موجود فعل مو سر ته راوړو جمله څنګه شوه سوالي شوله am I a teacher کیږي. سیده کله چې جوابونه ورکوو بیا لنډ جوابونه د همغو موجودات افعالو په واسطه باندې ورکول کیږي. yes you are هو ته یې یا no you aren't نه ته نه یې. are you sick آیا ته مریض یې yes I am هو زه یمه no I'm not زه نه یم. په دې ځای کې هم are you sick چې دی آر مو چېرته راوړو د جملې سر ته م راوړو ځکه چې د موجود فعل دی. کله چې غواړو جمله سوالي کړو is am are د جملې سر ته راوړو جمله سوالي کیږي. so are you sick آیا ته مریض یې yes I am هو زه یم no I'm not نه زه نه یم. is she sad دلته مو هم چې is د شتون فعل دی جمله سر ته م راوړی جمله سوالي شوې ده. is she sad آیا هغه خفه ده yes she is هو هغه ده یعنی خفه ده no she isn't نه هغه خفه نه ده. مکمل جملې داسې دي چې am I smart yes you are no you aren't. are you a girl yes I am no I'm not. are we happy yes you are no you aren't. are they smart yes they are no they aren't. is she a doctor yes she is no she isn't. is he Ahmed yes he is no he isn't. is it a book yes it is no it isn't. وروسته له دې څنګه کولی شو معلوماتي سوالونه جوړ کړو. سیده معلوماتي سوالونه ډېر مهم دي د سپیکینګ لپاره د سپیکینګ د شروع کولو لپاره. سیده مخکې له دې چې معلوماتي سوالونه جوړ شي مخکې له دې چې موږ معلوماتي کلمې یوې جملې ته ور اضافه کړو زموږ جمله باید سوالي شکل ولري. سوالي شکل لپاره تاسو زده کړل چې اسم آر د جملې سر ته راوړل کیږي. یعنې مخکې له دې چې تاسو سوالي کلمه ور اضافه کړئ ستاسو جمله باید سوالي شکل ولري. ورته ګورئ مثلا مخکې و چې you are جمله ادامه لري are مو سر ته راوړو جمله څنګه شوه سوالي شوه. اوس دغه ساختمان چې دی دا د څه شی دی د سوالي شکل لري ځکه چې موجودات فعل مخکې له فاعل څخه راغلی دی. are you د سوالي شکل لري. کله چې داسې جمله سوالي شکل ولري بیا وروسته موږ کولی شو WH یا د پوښتنیزې کلمې ور اضافه کړو. لکه مثال په ډول باندې who څوک معنا ورکوي where چېرته معنا ورکوي how څنګه معنا ورکوي. سیده نو مخکې له دې چې دا اضافه کړو جمله هم څنګه وه سوالي وه. اوس کولی شو دا ور اضافه کړو او WH یا سوالي جملې جوړې کړو معلوماتي سوالونه جوړ کړو. لکه are you آیا ته یې who are you ته څوک یې. are you بیا هم سوالي شکل لري کولی شو WH ور اضافه کړو لکه where are you ته چېرته یې یا how are you ته څنګه یې. سیده د دې لپاره چې د شتون افعال تمرین کوي استفاده یې کړئ او سپیکینګ کې استفاده کوي جملې پرې جوړ کړئ د هغې لپاره
دغه ځینې صفات او نومونه دي چې تاسو کولی شئ په دې باندې د موجود افعال تمرین کړئ. دا وه د نن ورځې ویډیو د موجود د افعالو په باره کې یا د to be verbs د افعالو په باره کې. د دې لپاره چې to be verbs تمرین کړئ کوشش وکړئ چې 3 مختلفې جملې مثبته، منفي او سوالي جمله په کومنټ کې ولیکئ ترڅو زه مطمئن شم تاسو کولی شئ to be verb په صحیح توګه سره استعمال کړئ، استفاده یې کړئ. او هیله ده چې نننۍ ویډیو مو خوښه شوې وي او که چیرته مو خوښه شوې وي نو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ د نوي درسونو څخه چې هغه د ګرامر، د لغتونو او د تلفظ همدارنګه د سپیکینګ او رایټینګ په باره کې دی د هغو څخه زر خبر شئ. ښه وخت، د خدای په امان.